जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रेफरेंस स्टेप کې به موږ نیکست ګروپ چې کوم دی هغه انډیکس د لیسن کې وایو نو انډیکس زمونږ سیکنډ لاست ګروپ ته په ریفرنس سټیپ کې لومړی په انډیکس باندې ځان پوهیږي چې انډیکس څه ته وایي نو بیا پریکټیکلی کوم تاسو دا وګورئ دا یو بوک ته جاوا سکرپټ په نوم باندې زه دا بوک اگزامپل بار بار په دې ویډیو کې ذکر ورکوم چې تاسو لکه دین خبر شئ چې داسې قسمه کارونه په ایم اس ورډ کې کی سچ په دې بوک کې پریکټیکل شي وي देखिए تاسو ګور لاست کې د سیکنډ لاست کې یو انډیکس جوړیږي نه دی د انډیکس فائدہ دا وی تاسو ته پته و بلکې تاسو ته پته چې انډیکسینګ کې څه کې د A B C D د ترتیب سره سی هغه نیمز راځي دا ګور A شو بیا د شان دی B شو بیا C شو بیا D شو ټیک ده نو که چېرته یو بوک موږ وجود کو هغه کې موږ یو سپیسیفیک ټاپک پسې ګرځو هغه ټاپک د A نه شروع وي یا فرض کړه د C نه شروع وي نو زه ډایرکټ چې کوم دی د هغې نه څه کولی شم کالینګ فنکشن ګوره ډایرکټ ریفرنس شته که نه نو یا خو دی باندې زه کلیک وکړم یا داسې کار وکړم چې ډایرکټ هغه پیج نمبر راوړم صحیح ده نو دی باندې چې کلیک کړو ډایرکټ موږ هغه ځای ته راشو دا تاسو وګورئ نو اوس د ایم اس ورډ کې دا کیږي څنګه دا هم شوي په مایکروسافټ ورډ کې دی انډیکسینګ لازم پریکټیکلی کوو د هغې دپاره څه وکړو یو بوک اگزامپل دکې زه راوچتوم فار ایگزامپل دا ما څه شی دی یو کتاب دی अलरेडी पदे के मंग पदे वीडियो के पदे बुक पाने सना सकार करे उस पदे के मंग सकौ इंडेक्सिंग को और द इंडेक्सिंग द पर तरीके कार दा दे چې मंग बलाट शो रेफरेंसेस था ठीक शो او چې کوم یو ورډ منګ انډیکس کو د کوم چپټر نه هغه بس لیکو لیټ سپوز ابه کې سیو ټاپک دا ز سلیکټ کوم او هغه نه پسو کو مارک انټری باندې کلیک کوم زبر د انټری دلته کې کوم صحیح ده نو مارک انټری مونږ کو څه شي مین انټری بیا چې دا تاسو لیکلي اتوماتیکلی دلته کې دا نوم په خپل دی روچتي صحیح شو د سب انټری فار ایگزامپل د علاوه چې کوم دی بل ځکه انټری کړی تا نو هغه ریفرنس هم زته ورکول شي بلکې تاسو چې تر دې کراس ریفرنس استعمال کړی مونږ تیر ویډیو کې کراس ریفرنس خبره کړې فیگر 1 اف 1 فیگر 2 اف 3 یادم دی کنه نو کدی څه کراس ریفرنس وی نو هغه تاسو لیکلی چې سی پیج نمبر فلان صحیح شو لکه فار ایگزامپل زلی کما پیج نمبر 2 نو تاسو د دې لکه د انډیکس سره به دا هم راځي خدا لا فی الحال اوس انډیکس لا نه دی بیا د دې دا فارمیټ نو موږ وایو چې بولډ راشي دا دی بولډ راشي مارک شو چې کله مارک شي نو د انډیکس کې اډ شي نو چې کله مارک شي کنه د څه شي انډیکس کې اډ هم شي او د سره یو کوډ جنریټ شي دا تاسو وګورئ एक्स ई لیکلی بیا غنوم پسې بیا داسې څه د بریکټس کې مختلف کریکټرز راځي اوس دغه شان لیټ سپوز زم چې را هیستوري اف کمپیوټر نه زه داسې کار کوم کله لګي بل یو ټاپک یې هغه زه انډیکس کوم سپوز سپر کمپیوټر زه انډیکس کوم صحیح شو دا مثال یک دا غي نه پس بیا دلته کلیک کله څه کراس ریفرنس ورکړي خو ټیک دا کنیم ورکړي بس ډایرکټ مارک کوا کراس ریفرنس استعمال بوقت ضرورت کول شي ادروایز انډیکسینګ کوي دا شان لیټ سپوز پرسنل کمپیوټر روچته ما دا مې انډیکس کو مارک ګور ډیر اسانه طریقه را لیټ سپوز دام روچته ما نو ډبل بکلیک کې هډینګ او دلته بکلیک کوه مارک کې مخ کې لاش ډیسکټاپ کلیک اٹ مارک دا شان ته ډیجیټل کمپیوټر کلیک ان مارک صحیح شو پوهیږئ به کنه دا سه بتا سو زه دا غون کمپلیټ چې سونه بوک کې انډیکسینګ کوي نو دا به هغه ټایم کې کوي چې کله کتاب یا بوک رائټینګ کمپلیټ شي دا غي نه پس په بیا د انډیکسینګ کوي صحیح شو سپوز دا ټیکنالوژي زم پکې راوچتو مارک بیا دا شانته زرا زما چپټر 2 نه زه دا راوچتم سافټویر سیستم سافټویر مارک एक्चुअली इंडेक्स तब द कम टॉपिक چې سم ټاپک دا غیم تاسو کول شي مثال دا انډیکسینګ موکل دا مې کلوز ک دا زما د بوک لاس پیج دی صحیح شو دینه پس د کوم د دی غا ټیبل انسرټ کوم یو فهرست انسرټ کوم نو هغه د پر بسو کو انسرټ ټیبل اف انډیکس ته ورا چې ته ورا شو انسرټ انډیکس باندې وکلیک کو انسرټ انډیکس کلیک کو ٹھیک شو نو اوس دلته کې راځي فارمیټ مین سټایل چې په کوم سټایل کې راولې که فرض کزه دا سمپل سټایل ولم نو پدې کې تو ګوره کنه ارسټوټل لینو په 2 پیج باندې لکه دا چې کوم د تخی دا کوم چې تاسو دغه نوم د قشان دی په دې فارمیټ کې راځي
که فرض کړه دا چینج کې کلاسیک سټایل کې لینو ای به برلی کلی د نه جسونه حروف شروع شي برز بیا که فار ایگزامپل فینسی سټایل کې لې دې ته بلک بورډر وغیرہ ملو شي که ماډرن سټایل کې لې بیا به داسې یو انډرلاین ملو شي دا پکې مختلف څه دي سټایل چې په کم سټایل کې ته دا غواړې نو راوستې شي نو زه پکې سمپل یو سټایل لما بولټ سټایل دا علم اوکې کومه اوکې نه پس ګوره هغه انډیکسینګ دلته وشو خیال وته اوکې صحیح ده انډیکسینګ وشو نو اوس تاسو ګوره دې کې دا پیراګراف مارک به زه ختم کړم صحیح شو او دا به زه لږ سنټر ته کړم دلته کې تو سره بره په پیج باندې لیکلی هم شي چې انډیکس پیج کلیر شو اوس تاسو څو ګورئ که نه د ای نه چې کوم ورډ شروع شوی دی نو ای سره راغی دغه شان که بي نه وه نو سی نه وه ډي صحیح شوه بیا ډي نه چې کوم شروع شوي ایچ نه چې کوم پي داسې ورپسې ځي او هغې سره باقاعده پیج نمبر هم راغی دا موږ هغه اګزامپل کې لیکو اوس کنټرول بټن سره چې ته کلیک وکړې که نه صحیح شوه نو دا به سي دې سره به لینک هم د هغې جوړېږي خو چې تاسو کنټرول بټن نیولی وي ٹھیک شوه نو دا ته په پی ډي اف کې ځان سره سیو کولی هم شي چې پی ډي اف کې تاسو سیو ایز نو ستاسو د بک انډیکسینګ وشو کلیر ده زه دلته کې دې ته لیکم انډیکس پی ډي اف فارمیټ کې او سیو تاسو وګورئ لاست پیج ته چې تاسو لاړ شئ نو زموږ انډیکسینګ شوی دی کلیر ده دا انډیکسینګ دی اوس ته په دې کې مزید که مثال یو ورډ ته نه دی انډیکس کړی هغه انډیکس دی که اوس ته انډیکس کو نو ته بیا کولی شي مارک انټري فار ایگزامپل اپلیکیشن سافټویر ما اوس انډیکس کړ اور دا مې څه وکړه مارک مې کړ صحیح ده نو اوس تاسو ګورئ اپلیکیشن سافټویر خو په دې کې نشته که زه راولمه نو زه به څه وکړم اپډیټ باندې به کلیک کړم صحیح شوه چې اپډیټ ټیبل کړم نو اټومیټیکلی به څه وي هغه به اپډیټ شي او را به شي دلته صحیح ده مثال که داسې بل ورډ باندې سلیکټ کړئ سپوز جنریشن باندې سلیکټ کړئ فورت نو که دا زه انډیکس کړم نو مارک کا او لاست ته راشه نو اپډیټ ته دا کار کوي چې کوم مطلب انټریو کې نو ته هغه اپډیټ کولی شي تاسو وګورئ د 4 نه ورډ شروع شو هغه انډیکس شو کلیر شو نو انډیکسینګ باندې به تاسو پوه شوي چې انډیکسینګ څه کار کوي انډیکس پیج د څه دپاره استعمالوي انشاءالله په نیکسټ لیسن کې بیا موږ ټیبل آف اتھارټیز وایو